Everybody, there's the number one bar association of the Maidiri Udiranus General Secretary. In the care of the Shata, a banana or punch, I shut off Sapan Nazar Shariki. In the care of the Shah. Our chairman was a visit, Morana, Bismillah said that the moment she has seen the heart of the moment of the Tarapan, the head of the mission. حوالی راضی کی کون محمد کون تھا خصوصی طور پر یہ محمد سیاسی اتحاد تھا کہ ابھی دن راکسی وقت کر دی ہمارا محنتی کلے رہے ہمارا کسان رہا بھول کوئی دی کہ کون محمد کون واسن اصلا ہماری دلگی کو پشتا رہے وہ جی وہ سنگا رہا کامرا سال کو دے لگا یہ رہا دے رہا لگا مخینی چکم حالات لگے مطابق لگی سے لگا دارش ہوئے دے تو زلطہ سرکون انا منا کون او بیا زه دا وایم چې په مومن قوم کې زه هغه عمل غواړم کوم چې په لاهور کې دی کوم چې په اسلام آباد کې دی کوم تعلیم چې په اسلام آباد او په لاهور کې دی زه هغه عمل خپل بچو ته غواړم زه هغه تعلیم خپل بچو ته غواړم امن چې کوم دی امن مینه ده امن ورورولي ده موږ پښتون قوم په نااتفاقۍ باندې اتفاق کړی نه زه ډېر خوشحاله په دې وایم چې خوشحال یم چې هدف پورې موږ اتفاق راغلی دی څنګه سره خوښ شوي یو خدا جرګه دا مرکه دا چې ختم نه شي زه خو یم بلکې زما دا یو تجویز دی چې په همدې جرګه کې د بلې جرګې تاریخ هم ورکړل شي چې آیا د نننۍ جرګې نه بعد په یو میاشت کې یا یو دوه میاشتو کې داسې څه مسلې راغلی دی داسې څه کار شوی دی چې هغه د دې جرګې چې کومه مطالبه ده د هغې نه خلاف وي لکه په اوله وزم په زموږ په خپل داسې انصافو کې یو دوه کسان چې کوم دي دا نامعلومه وسله والو طرف نه وژل شوي دي دا نه معلومه چې کوم دی دا مونږ باقي نه معلوم اوس پورې خو زمونږ سټیټ سره دا یو دغه و چې مونږ سره د اقوا صاحب نه بارډر پار چې کوم دی مونږ له خلک راځي او زمونږ دلته خلک وژني اوس خو زما په بارډر باندې بار دی زما په بارډر باندې زما فوجي ولاړ دی ډیوټي پکې زما پولیس کې ولاړ دی ډیوټي پکې زما لا دا ترخه ګر یا دا معلومه خلک د کم ځای نه راشي او څنګه راشي بیا سره د وسلې څنګه راشي بیا زما د سټیټ نه دا مطالبه ده چې بغیر لیسنس او وسله یو کس څنګه ګرځول شي په دې دومره چې پوسټونو په دې دومره باډونو باندې په دې دومره علاقو باندې زه خو چې کوم دی زما خو زما د قوم سړی خو ځان سره یو چیټه چرس په لګه کې دي لس ورځې بیا په جیل کې پروت وي او بل یو سړی بیا هغه سره د کلاشنکوف او سره د ګرنیډه زما په دې دومره علاقو باندې را تیریږي دا په دې سټیټ باندې دا یو سوالیه نشان دی او دا په کار دی دا موږ د دې نه پس نه غواړو موږ امن غواړو کم چې تیر ځل زمونږ په دغه کې شوی دی او زمونږ په سرونو باندې پیسې اخیستل شوي دي موږ پکې مړه شوي موږ ورک شوي موږ لا درکه شوي زمونږ کورونه زمونږ سکولونه وران شوي دي هغه سیستم دا دوباره موږ نه غواړو او موږ په دې دا اتفاق او اتحاد دا چې جاری وي او زما دا لیک یو دغه دی چې تاسو دې جرګه کې د راروانې جرګې یو تاریخ هم ورکوي چې د دې جرګې نه بعد والا تر د هغه جرګې پورې سمې سه پوښي چې هغه به دلته ډیسایډ شي چې یاره دا سیس ولې شوی دی او هغه لپاره به یو پاسو شي خطا پیدا او دا د دې مخنیه دی وشي تاسو ټول یو د بیا ډیر مننه کوم خلک ډیر دی ډیر نه کم نه دی خبر نشو کولې والسلام مننه د بیسې قوم مشر ملک نه در مننه تاسو کو شراشي او مختصر خبرې تاسو سره کیږي ارتور د زړه په خوښ کوم چې تاسو نه کوشش راځي درنو عزیزانو ته مشرانو ته سیاسیونو ته او دلته چې څومره ځوانان راغلي دي څومره خلک دلته موجود دي زه د زړه د کومه نه دې شو دی او په هغه کوم چې د مومن په نوم باندې د مومن د خاورې د امن په نوم باندې دا جذبه دا مینه په کښته دی چې نن دلته موجود دي عزیزانو د مومن سیاسي اتحاد په مننه شکریا دا کوم چې ډېر عام موضوع باندې دلته د مومند قام د ټولو تحصیلونو ټولو مشرانو سیاسي خلکو جګړه بللې ده یقیني خبره ده چې تاریخ تکبور نو د قبایلي ژوند خبره به وکړو بیا به راشو مومند قام ده دلته چې موږ په پاکستان کې پاره ځکه چې امن نه وي او ورته په دمیر په بې خفۍ خو په هله موږ تاسو ګوره هله پورې وښتره چې موږ سره د خپلې علاقې یا د مومن قوم یا د مومن خاورې سوچ وکړو امن په دنیا کې د ټولو نه ضروري شی دی د
په یو خار کې موږ نه یو تر سکول هم نشته اسپیټال هم نشته دا غي څه معنا او څه مقصد هم نشته او که په یو خار کې امن دی او امن ني نو دا ټول خبرې کاغه سبق دی کاغه اسپیټال دی کاغه سړک دی دا ټول خبرې دې کې دې شي جوړې دې شي نن دا ویل چې زمونږ په خاوره باندې د ټول پاکستان په خاوره باندې امن غواړو موږ تاریخ نه امن وسندې موږ تاریخ نه دا ثابت کړی چې موږ امن غواړو د تاریخ نه موږ دا ثابت کړی چې موږ د خپل لپاره قرباني ورکړې دي په خپل خاوره باندې نور هغه برداشت چې موږ یو پاتې نه یو من په دې خپل خاور باندې امن غواړم او د امن لپاره د قلاوی لپاره دا نه چې خلک وګړي دي کوم بل چې کورونه کې ناس دي دا دوی دا چې موږ امن غواړو نو له هغه د دنیا سوپر طاقتونو دا د پاکستان په صدا پر سکیورټي دا ودا چې ټول موږ دا خلاص کوو چې ټول پاکستان په صدا او خاص کر قامت دا خبرو کړه چ موږ خپل منکان خبره کوو چې موږ په خاوره باندې موږ هم غواړو موږ په برداشت نشو کولای د پدام نه موږ په برداشت نشو کولای د کورونو د خالي کېدو موږ په برداشت نشو کولای د ټوکر جوړولو موږ هم لا په برداشت هغه سلا ختم لا چې نور خپل جنازي او چدي کو لهدا موږ منکان دا یو چې بدا دا یو مرګ دا چې خپل خاوره هم غواړو او د امن لپاره ما مخکې دا خبره کړې وه چې موږ قرباني ورکړو دي د امن لپاره چې سیاسي اتحاد نن کوم غونډه راغلې یا او د دوی څنګه تګلارې د مومن قومي مشرانو په طرف را د دوی د راډار حکم چې مومن قام با د خپل قوم سره وکړو د خپل قام را مخکې شي ډېره مننه د مومن عزت مره خوشاله اوسه دا نظر خبریں بس هغه مختصر خبرې او جامع خبرې باندې وکړو دلته د امن خبرو وشول چې امن څه فائدې راوړي امن او شخص نقصانات راوړي دا خبره هم وشوله چې امن دا ټول ملت سره اړه لري دا نن امن غواړي خو دا دوه خبرې د دې ضروري ګڼم چې موږ امن ولی غواړو د چا نه غواړو دا د چا ځینې غواړي یا دلته چې کومه خبره کېږي چې موږ قربانۍ ورکړي دي نو دا قربانۍ د ولس چې په دې جنګ کې مړ دی نو دا په کوم دغه باندې ورکړی شوي دي په کوم سنس کې ورکړی شوي دي ناجیزانو په دې ریاست کې چې موږ ژوند کوو نو دې کې څوک بلوڅ دی څوک پنجابی دی څوک سره کېده او څوک پښتون دی او څوک سندي دی موږ لا ټول قومونه راغونډ شوي یو او په دې ریاست کې زموږ سره یو عمراني معاهده شوې هغه عمراني معاهده هغه د پاکستان آئین دی او هغه د پاکستان اساسي قانون دی په هغه قانون کې موږ دا خبره کړې ده چې دا زموږ ریاست دی څه چې په موږ باندې فرض دي هغه به موږ دې ریاست ته ورکړو او څه چې د دې ریاست فرض دي هغه به موږ ته راکړي نو په هغې کې د ټولو نه مهمه خبره وه چې زموږ د بنیادي حقو ته وایي
نو هغه زما تحفظ زما د بچی تحفظ زما د کور تحفظ زما د روزګار تحفظ زما د ژوند تحفظ اوس دغه تحفظ کې هغه خلک ناکام شو ځکه خو مونږ ته په هر کوڅه کې مړې پرې داسې کور نشته دی چې د هغې نه جنازه نه راوړې داسې دیوال نشته دی چې هغه په ډز نه دی نو هغه خلکو د چا چې څوک چې واکداران دي دا پړه د هغوی په طرف ته دا زما مرګ چې کوم دی د عین د لارې د اسلام د لارې دا دی او علما کرام ناست دي چې د چا قاتل نامعلوم وي قاتل به څوک وي هغه به ریاست وي هغه به هغه واکدار وي نو عزیزانو د دغه ایماني واحدې د لاندې د ریاست د واکدار خلکو دا ذمواري ده چې دا به ما ته تحفظ راکوي. عزیزانو نه زه ټوپک لرم دا سپینې جنډه مې اخیستې ده نه مې وڅکېږي نه مې د ډز چلته کړی دی نه ډز په چا کوما زما حفاظت به ریاست کوي. دلته خبره کېږي چې ما قبایلو له بیا وسله راکړه نه ور ما له وسله مه راکو ما له قلم راکړه زه سکول غواړم زه پوهنتون غواړم زه اسپتال غواړم زه روزګار غواړم زه په خپله خاوره خپل اختیار ټوپک نه غواړم نه به زه د ځان حفاظت کوم زما حفاظت به ته کوې. عزیزانو پردا آغا خلقو دا دا چا چی دا زمواری دا مطب تو چی دکان دے او چو گیرا ہو دے او سار وقش او چو گیرا ہو دا ناس دے دکان روک شوئے دا بچاری پر دے زائرہ خبر دے دا بچو گیرا روک کرے تو بچو کرانی سی زائرہ خبر دے تو بچو گیرا رانی سی چا تا چتا تن خواہ ورکے چا تا چتا تا زمواری ور پکارا کرے دا چتا برا کے. عزیزانو منگ دلتا دا آغا ایمانی واحد یعنی دا آغا آئین یعنی دا آغا خلق زی مواری درزو کم چی پہ اقتدار ناس دے دے دا چاچ دا فرض دی دا چاچ دا جوٹی دا بدل دا امن راوی کجری خی کجری پی نور ورا با دا مجبرو اگنام نشتر خلق دیر دے وقت مختصر دے تنگیگ انگردی دا خو دا انگریزی او مدل دے بیر دے پختو کے ترجمہ کوما ریوار پرینس منی جنگ کے سر آو جنگ کی دیو خاص و خلقو دیو خاص و خلقو روزگار پچی دا روزگار والے چی دمانی دا وہ تو گتا دور دا دمی پگٹا براس دور چی دی خلقو دی جنگ نگا فائدہ دا او میدان جنگ کی زمان اس راکور جو کہہ رہے نن کو سکول پامن دے نن اسپتال پامن دے نن دکان پامن دے او نن چکم دے پا قرون و کناس دے پور سر زنانہ پامن دے دا غیر پا منبانی سی بزی مواری جوری کی نازیزانو دا دا زنانو دست مخا دا دا مخشومان دا مخا دا دا گلالو دا مخا چه اغوی دا دنیا اغا تلخیانی اغا تلخوالی نا ندے بیدرے دا غیر دا پارا دا یوم بیگیگو سیاست پکو دلتا خبر ہے کہ سیاست پہ نکو سیاست پہ کو دا غنڈا ہم یو سیاسی غنڈا را دا غنڈا ہم یو سیاست تے او خپل حق خپل مران کرو دے سیاست تے لاری رسو کون برا بندی بو لیو والا برا بندی بو آن میرے اغرقن دا پاتے دا دن سیاست کی کمرے آغا با قدیر جنڈا قدیر کی بانی شاہ دا بردو اور دو لوگ لے خبر بانی کے ساتھ کرو چھے من آر بارو دا آغا واقداران دا ربط دا نسکو دا چاہ دے راستے چی دا چاہ دے را فرن دے چاہ دے را امت خراب کرے دے آول برو بطے بیسو دا اجمع خطت کدی شیر بانی بجازی اقلوان وی ننبون اولس دا حاقا محبوبی سندری وائی ننبون اولس دا حاقا محبوبی سندری وائی خطت چی بدلالا دا خپل ځان سره کړل مې ومنه.